که زوی سره یو خیګړه کې لور سره هم هغه خیګړه وکړه، که په زوی باندې تعلیم کې اوچت تعلیم پې کې مثال خرچه پې کې، په دې لور باندې هم تعلیم وکړه او خرچه پې وکړه. چې حلیمی بی بی به نبی علیه السلام له پی ورکول، نو د هغې خپله دا که وخت کې لور وه، او د هغې لور نوم یې شیما و. نو چې شیما له به یې پی ورکول، نبی علیه السلام هم ورسره و. بنی سعد غالبا دغه خاندان و. نو داسې کار وشو چې بیا وروستو د مدینې دور راغی، فتوحات میلو شو، علاقې او ملکونه فتح شو. نو په هغې کې چېرته هغه علاقه چې دک شیما د کومې علاقې وه، نو اک کې علاقه کې جنګ وشو، جهاد وشو، او د هغې د نه سړي قیدیان کړو، کسان یې ونیوله. چې کسان قیدیان شو، نو د هغې خبره په دې کې ده چې بایي فدیه به ورکول غواړي، جرمانه به ورکوو چې د مسلمانانو دا خپل قیدیان را خلاص کړو. خو نبی علیه السلام ګورې قیدیانو سره ناروا سلوک نه کوو. چې د نبی علیه الصلات والسلام به قیدیانو سره داسې معامله وه چې لکه څنګه نورو مسلمانانو سره، او مادیګر به یې تپوس کو څنګه یې، ډوډۍ شته او که نشته، اوبه څکلي دي که نه دي څکلي. بهرحال هغه قیدیان در ازادولو لپاره سردار په کورونو باندې پیسې مقرر کړې چې دوره دوره پیسې به را جمع کوئ چې موږ خپل قیدیان را ازاد کړو. دغه شیما چې وه دغه وخت کې دا مشره ښځه وه، د نبی علیه السلام همزولتیا کې وه که نه. او نبی علیه السلام په دغه وخت کې شپېته کالو خوشا کې دی، نو دا زنانه به هم دغسې شپېته کې وه، لاسې وابه وه، ټیک ده. نو دا خبر شوه چې وی محمد دی صلی الله علیه وسلم، او دا جرمانه غونډو چې قیدیان را ازاد کړو. دی ورته وی دا څه تاسو یادوي؟ وی دغه شانتې زمونږ کسان نیولي شوي دي، او پیسې په تا هم را دي، او د هغې کور په کور مونږ پیسې یخي دي که نه. دی وی یو کار نه کوئ، ما بوزه او زه خبر او کم، دا خو زما رور دی. هغې ورته وی یاره ته د بانډې ښځه بانډه وه، تا به مونږ بوزو. وی تاسو ما بوزه. هغه زنانه راوسته، صحابه کرام ولاړو، زنانه پیژندي چې په پړوني باندې، په بورکا باندې، په سادر باندې. هغې وی چې دا خو د بانډې زنانه راله. هغې وی زه د بانډې یمه، خو دا زما رور دی، ما ملاقات ته پرېږدی. د سوال جواب لره راغلی یم، دا زما رور دی. صحابه وی نبی علیه السلام ته وی دغه شان یو بوډۍ راغلی را، نبی علیه السلام وی را پرېږدی چې راځي. چې وی کاته نو وی پیژنده چې دا خو هغه ده. نبی علیه السلام به ته ودرېده، دا خپله خور نه ده، تاسو خپلې خور سره څه کوئ؟ خو تاسو څه پته ده؟ کرپ پله ورکوئ د ځمکې د هر څه نه وباسئ. خو دا پکې منځ کې بیا زما عادت دی، داسې خبره به پکې وایمه. خو د نبی علیه السلام خور ده ته یادوم. ګوره وته چې هغه راله، نبی علیه السلام ورته پاڅېد او خپل څادر یې هغې ته وغوړاوه چې دا زما خور راله. پخوانۍ خبرې وکړې، وی ته هغه زړې خبرې یادې کړې، ورته یې وی زه خو دغه شان راغلی یمه، زما د خاندان، زما د قبیلې قیدیان دي، د هغې باره کې خبر شو. ما دی ته وی چې ما بوزه، دا خبره به زه محمد صلی الله علیه وسلم ته پخپله وکړمه. نبی علیه السلام ورته وی دا څه وی، قیدیان چې ستا د خاندان کم دي، ستا د قبیلې کم دي، مونږ سره هر څوره بغیر د جرمانې نه، بغیر د فدیې نه، بغیر د سلا د مسلمانانو صحابه کرامو نه، ابه تاسو سره ځي. دا به ځي بالکل. صحابه ته نبی علیه السلام بیا وروستو وی، وی ستاسو د سلا نه مې بغیر کار وکړو، ستاسو له مشورې نه بغیر مې یو کار وکړو. وی څنګه؟ وی خور مې راغلې وه او هغې سوال وکړو، او ما ورته وی چې بغیر د فدیې او جرمانې نه دا ټول قیدیان. او چې کله تلا، نو نبی علیه السلام به له جامې ورکړې. د زنانو جامې اوس هم خوښې، پخوا هم خوښې وي. څلور شپږ جوړې جامې وله ورکړې، سورلی وله ورکړه، پیزار یې وله ورکړه. وی دا پرور باندې د خور حقی، دا زما خور ده، په تحفو تحایفو باندې، ګفتونو باندې مالامال هغه خپله خور نبی علیه الصلات والسلام رخصت کړه. دی د مور او د پلاره نه وه پیدا، دی و سره صرف په وړوکوالي باندې یو ځای پیس کلي. او زما استاد خویندو سره څنګه معاملات دي، نو ما و تا ته معلوم.